ټاکل شوې ده چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي راتلونکې اونۍ کابل ته راشي. پاکستاني رسنیو خبر ورکړې چې قریشي به د راتلونکې شنبې ورځ د افغان سولې پروسې په اړه له افغان مشرانو سره خبرې وکړي. قریشي چې د پاکستان په ملتان ښار کې یوې غونډې ته وینا کوله ویلي چې دغه سفر د امریکا د هغې غوښتنې په لړ کې ترسره کوي چې له پاکستانه یې په افغان سوله کې د همکارۍ غوښتنه کړې وه. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ څو ورځې مخکې د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان سره په یوه استولي لیک کې په افغان سوله کې د مرستې او همکارۍ غوښتنه کړې وه. د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې هیواد یې د افغانانو په مشرۍ او مالکیت د سولې د پروسې ملاتړ کوي او په دې برخه کې هر ډول همکارۍ ته ژمن دي. اسی صدر ٹرمپ کا خط آیا اور اس خط میں انہوں نے پاکستان سے څو ورځې وړاندې د ولسمشر ټرمپ لیک راغی. په دې لیک کې د پاکستان څخه غوښتنه کړې وه چې د افغانستان ستونزې ته د حل په موخه خپل رول ادا کړي. څو ورځې وروسته زه به کابل ته لاړ شم. کابل کې به زه د افغانستان ولسمشر سره، اجرایي رئیس او د بهرنیو چارو وزیر سره وګورم. هلته به د چین د بهرنیو چارو وزیر هم شتون ولري او د افغانستان د ستونزو په حل به خبرې وکړو. چین کے وزیر خارجہ کے ساتھ بیٹھ کر انشاءاللہ افغانستان کے ایک دیر پا امن کے لیے تبادلہ خیال کرنے کا. قریشی په داسې حال کې کابل ته سفر اعلان کړی چې تیره اونۍ د افغان سول لپاره د امریکا ځانګړی استازی خلیلزاد اسلام آباد ته د سفر پر مهال له پاکستاني چارواکو سره پر افغان سولې خبرې کړې وې. په دې لیدنه کې قریشی په ډاګه کړې وه چې پاکستان د افغان شخړې د سیاسي هوارۍ ملاتړ کوي. د یادونې ده قریشی درې میاشتې مخکې هم کابل ته سفر کړی و.